பட்டத்துக்கு வேற முழுசாக இந்த பட்டத்துக்கு அதுலேயே சுடி ஒரு دا خو ډېره زیاته زیړه ده مخاطرې شی تکه زیړه ده پورې دلته هم زیړوالی داسې او دبل ډېره زیړه ده لمپوي غودوات او لمپوي غودوات یې دغه ده شته دا منډي بول دغه چېرې دا شته دا ګورې غودوات یې شته دلته هم غودوات دا دی شته ګورې دغه دي دغه دواړو طرفو ته غودوات شته بیخي حالاتواخلو یو خوراک نه کوي که نه خوراک نه کوي خوراک نه کوي بل ایسال دی ته بیې لرله ته بیې هم لرې لرزې کوله لرزې بهلرزېدلی ته بیې لرله ته بیې لرله اوبه خوراک مراک نور خوراک نه کوي عمر یې څومره دی عمر یې ویشت ورځې بهوي ویشت ورځې دی صحیح ده درجې حرارت پرې لوړه ده او درجې تیګه وایي که نه تیګه نه او لمپوي غودوات پرې شته دی سترګې مکمل زیړې دي که نه سترګو مخاطرې شایې بیخي زیړه ده غودوات یې هم شته که نه صحیح ده ایسال هم ورسره لري صحیح شو څو ورځې کېږي مور یې نه ده راودلې مور خو یې د پرونه پورې رودله ښه خو نن چې دی نن یې نه ده رودلې ښه نن یې مور بیخي راودلې او داسې پروت یې ولاړې ښه ولاړو ولاړو او دا ایسال یې د څومره وخت ایسال چې پیدا شوی دی نو ایسال یې بیا ولې مونږ دوا ورکړه دا پلاجیل او نور کورونې دوا یې دي اوس ایسال ښه شوی دی ما سپین شو ده بیا راوړ ښه ښه صحیح ده صحیح ده سمبل به ته والو لوگ زاٹنگ کرتے ہیں لوگ زاٹنگ کرتے ہیں وہ شکار ہو فلاش لوگ اڑان دے دوا ہاں دی بنی بیر فلاس کی مالت نشتی نام دې سره په دې ویني سره به ویني مخ طرف نه به راولې ټچ به کې کچې ته وینه زیاته و د سی به مخ کې کې دې ته به داسې لاړ شي چې نازک سلایډ جوړ شي د پارابولا شکل غوړه کې صحیح ده د سی لاړ شي دلته نازک شي دلته لاړ شي دلته نازک شي دې زیاته څو کرا ورسیږي لکه دا صحیح شو دا به د لابراتوار د پاره سیمپل واخلو